وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إن شاء الله تعالى. مشتاسنا سورة التكاثر دوهم إسوايو أولا إساخم زفكر كوما چي تر داغت زاي مو ويليدا إن شاء الله در داغت زاي پوري مشتاسي ويليدي وسو إن شاء الله تعالى مشتاسي دا فاتحي سا دا سورة بسيووايو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لا لام په یوه حرکت په یوه زور باندې وایو اوږده ویه نه لا نه وایو ل ت ر ون په دغه ځای کې موږ تاسې د نون غونه لرو واو چې په پیش ما تاسې ته څو واره ویلي دي چې دغه نون شد لري په دې کې دوه نونه دي یو نون ورغندی لري دا بل نون زور لري نو موږ تاسې چې غونه جوړوو دا واو چې په پیش د ساکن نون سره یا د ورغندي والا د نون سره وجنګو غونه په دغه ځای کې ده نون چې په زور بیرته وایو هغه ځای غونه نه لري ل ت ر را درنه وایو زور لري واو په پیش د نون سره جنګوو غونه کوو ون ژبه ټینګه د تالو سره ومشلوي دوه حرکت غونه کش کوي بیا نون په زور د لام قمري سره یو ځای کوو دغه لام قمري لام دی نل ل ت ر ون نل ل ت ر ون نل جیم په زور وایو اکثر خوندې وایي لترون الجحیم یا دغه همزه الوصل نه وایو دغه نون په زور د لام سره یو ځای کوو لترون جیم په خپل زور وایو په یو حرکت باندې اوږده ویه نه ج ح په زیر راکشو دوه حرکت دلته مد اصلي د یا دی د پر ح باندې زیر دی لاندې زیر لري او یا ورغندی لري دغه ح دوه حرکت راکشو حیمه که نه درېږي مه او که درېږي بیا به دغه ح څلور حرکت راکش کی مد عارض لسکون به جوړ کی لترون الجحیم د میم اواز به پیدا کی مخرج به ټینګ کی د میم لترون الجحیم ثم میم بیا دوه واره ویل کیږي شد دی باندې د میم اول میم ورغندی لري دوهم میم زور لري سا چې په پیش د میم سره جنګوو دلته غونه ده ثم شندان به ټینګ ونیسي د میم غونه پر شندانو کیږي د نون غونه موږ تاسې خپله ژبه د تالو سره ټینګه مشلوو دا غونه که تاسې وکئ ما ته دا سره معلومیږي لکه د پزې په سر کې چې غونه راټوله سي دلته موږ تاسې پر شندانو باندې کوو شندان ټینګ سره نیسو ټوله غونه یې در دماغ ور تېروو ثم درته میم په زور وایو مه دا په زور دوهم میم چې موږ تاسې په حرکت وایو هغه غونه نه لري بیا یې درته وایم ثم او پر ثا خپل د مخ د څلور غاښونه به د ژبې پر سر کښېږدي د ژبې سر به د لوړو د لاندې غاښو تر منځ را وباسئ دا د ثا مخرج دی ثم لام په یوه زور باندې وایو له تا په یوه زور باندې وایو ته را درنه وایو په زور یې وایو لتر واو په پیش د نون سره جنګوو نون غونه کوو ون لکه دلته چې موږ تاسې غونه وکړه عین غونه ده بیرته نون په خپل زور وایو نه لترون ها به دوه حرکته کشکې پر ها باندې زور دی الف مده دی ها لترون ها دغه ها اواز د سینې څخه راخیږي ح باندې نه وایو ح مخرج جلا دی د ه مخرج جلا دی چې مخرجونه یې جلا دي اوازونه یې جلا دي که موږ تاسې ح په ها وایو ها په ح وایو د تورې معنا اوري
بیا یې وایو ثم لترونها ها اواز د سینې سره خیږي په خلاصه خوله ها دوه حرکات یې کشي وو مد اصلي د الف دی عین د عین موږ تاسې همیشه یې په همزه وایه د همزه اواز او د عین مخرج هم جلا دی او اوازونه هم جلا دي که موږ همزه د عین په مخرج کې وایو هم د توري معنا ور اړوو که عین د همزه په مخرج یعنی په اواز کې وایو همزه د توري معنا اړوو نو دلته موږ تاسې وایي عین په زور لري یا ورغندۍ لري دلته مدلین جوړیږي اوږدوي نه داسې نه وایي لکه مدي اصلي کشویه نه دلته فقط او فقط نرمي ده نون په زور د لام قمري سره یو ځای کوو هم دغه همزه الوصل نه وایو نون راسن د لام سره یو ځای کوو عینل یا په خپل زور باندې وایو اوږدوي نه اواز یه قاف د قاف او د کاف مخرج هم جلا دي او دلته اوازونه هم جلا دي کوشش وکړئ چې قاف په کاف ونه وایست کاف په قاف ونه وایست موږ تاسې خپل اوازونه کړو یو مو کوچنی کاف بلی یو مو غټ قاف بلی دا دوه ټکي چې لري نو دغه قاف غټ قاف دی په ډکه خوله ویل کېږي لکه خوله کې چې مو هوا نیولې خوله سره راټوله کړئ یقین عین الیقین قاف باندې زیر دی یا ورغندۍ لري دلته د قاف دوه حرکت راکشي وو که چیرې موږ دلته درېږو نون زیر د منځه ځي نون ته موږ تاسې ورغندۍ ورکوو نو دلته بیا مد عارض لسکون جوړیږي عین الیقین د نون مخرج به ټینګوي ثم دا یو رقم توری دی در مخه می تشریح کوي چې صاف د میم سره چې جنګوي یا یو ځای کوي میم مکمل غونه کوي د دوه حرکت په اندازه په شونډان ټینګ سره نیسي ثم میم به په زور وایست ثم لام به په زور وایست له تا به په پیش د سین سره یو ځای کوي توس سین د هم ستوري دی د خولې څخه باید هوا جاری وي لتوس همزه به په زور وایست جلا کشوي بیا نه به نه وایست لتوس لام به په پیش د نون سره وجنګوي نون به بیرته په زور وایست اوس خو نو تاسو ته معلومه ده چې هر ځای موږ تاسې پر نون باندې شد ووینو دوه حرکته غونه پر کوو ژبه د تالو سره ټینګه موښلوو لون نون چې په زور بیرته وایو غونه نه لري نه ثم لتسألن ثم لتسألن یا به په زور د واو سره یو ځای کوي مدلین دی په نرمي سره بیا وایست کشوي بیا نه یو میم به په زور وایست کشوي بیا نه مه همزه په زیر وایو ای ذال باندې دوه زیرونه دي دلته عین راغلی دی نو دلته چې عین راغلی دی د ستوني توري چې هر وخت د تنوین وروسته راسي یا د دوه زیره دوه پیشه او د نون ساکن وروسته راسي موږ تاسې نون مکمل وایو اظهار کوو په دغه ځای کې موږ تاسې اظهار لرو یومئذ ذال دوه زیر ذن دغه رقم یې وایو یومئذ عین به په زور وایست نون به په زیر د نون سره یو ځای کې دلته دغه لام شمسي لام دی همزه الوصل هم نه وایو او دغه لام هم نه وایو موږ تاسې ولیوه چې لام شمسي موږ په څه شي پیژنو چې لام ساده وي حرکات ونه لري یعنی خالي وي وچ وي او په پسې توري ورغندۍ ولري دغه لام په دغه نون کې مدغم سره دی
اوس نو دغه نون چې دی دغه نون موږ د دغه نون سره راسن جنګو غونه پر کو دا نون وو نون چې سره جنګو غونه ده نون چې بیرته په زور وایو غونه نه لري عین عین بیرته نون په زور وایو نه عین باندې زیر دی یا ساکنه ده میم ورته ساکن کوو په زیر نه وایو په ورغندي وایو چې موږ تاسو دریږو هر ځای چې موږ تاسو وقف کوو کوم سا ختمه سا او کله وقف علامه او که آیات را درالي هغه اخیری توري موږ تاسو ساکن کوو مطلب دا دی چې په ورغندي وایو وچويه موږ تاسو دوم وایي چې دا توري وچکه چې موږ تاسو وایي ورغندي لري وایي دا توري وچ دي نو دغه توري چې وچ دي نو به عین موږ تاسو 15 حرکت راکش کو 4 حرکت به راکش کو ټول ته اجازه سه چې دلته مد عارض للسکون جوړو څنګه وایو عن النعیم د میم مخرج ټینګي بیا درته وایم لترون الجحیم لترون الجحیم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم دا ټول خطونه زه ځنې پاکوم ستاسو توجه را اړوم و مدې اصلي ته مدې اصلي نه وبخښئ غوڼو ته موږ تاسې په د نن ورځې په سبق کې موږ یوه غوڼه ډاډه لرو واو د نون سره جنګ و نون دلته واو چې د نون سره جنګ و دلته غوڼه ده ون بیرته چې نون په زور د لام سره جنګ و غوڼه نه لري نل په دغه ځای کې موږ تاسې د میم غوڼه لرو ثم سا چې په پیش د میم سره جنګ و موږ تاسې غوڼه پر کوو بیرته چې میم په زور وایو هلته غوڼه نسته ثم واو په پیش د نون سره جنګ و ون بیرته چې نون په زور وایو هلته غوڼه نسته ون نه او غوڼه به خامخا دوه حرکته نیسي عین الیقین ثم سا په پیش د میم سره جنګ و دوه حرکته غوڼه پر کوو شونډان ټینګ نیسو ثم میم چې په زور وایو غوڼه نه کوو دلته بل نون دی لون نه عین نون چې په زیر د نون سره موږ تاسې جنګ و دلته غوڼه کوو بیرته چې نون په زور وایو غوڼه نه لري دغه څو شده وه پر شده باندې به تاسې ډېر پام کوئ چې مکمل شد خلاص کړئ اوس زه ځمه بیرته ټوله سورې ته الهاکم دلته شد لرو میم په پیش د تا سره جنګ و بې له غوڼې څخه بې له کشېدو څخه مت بیرته تا په زور وایو ته مت بیا وایو ته مت حتی دا همدغه رقم دی ها د تا سره جنګ و تا بیرته دوه حرکته کشوو حت بیا وایو تا دا تا باید خامخا دوه واره موږ ادا کوو په دې خاطر باندې چې د شد په توري کې یو توري دوه واره ویل کېږي کلا اوږدې ده داسې نه وایي کلا دا د شد خلاصېده نه دي چې موږ ازانګې ورکړو د شد خلاصېده دا دي چې دا توري باندې موږ نبر وکړو بې له ادغام څخه نور پر ټولو شدو باندې باید موږ تاسې نبر وکړو او داسې ځان مطمئن کړو یا بل څوک مطمئن کړو چې اوري چې زه دا دي دا توري دوه واره وایم کلا ثم دا توري مو څو واره ووایه که تاسې ورته وګورئ دلته ثم په دغه میم نوشته دي دلته په دغه میم نوشته دي میم یو میم دی ثم سا په پیش د میم سره جنګ و غوڼه کوو میم بیرته په زور وایو بیا په دغه ځای کې بیا کلا داسې نه وایي کلا موږ دا فکر کوو چې موږ شد خلاصو مګر دلته ازانګه و اوږدېدل نسته دلته واضح کېده دي چې لام دوه واره وایو کلا دا همدغسې دی کلا او دلته زه فکر کوم چې شدونه مو دغه وه
واسمنو إذا تاسي توجه ومد عريق للسكون ترى أروم دا بجل رنگ بدرت هايلايت كما تاسي توجه ورتوكي دلتا مد نسته تاسي ورتا بامي مد نسته ثر تدريجو الهاكو متكاثر ثر ثر يا ولي وايو په دې خاطر چې موږ تاسې دریږو دا را په پیش نه وایو په ورغندي وایو ورغندی نو بیا موږ څنګه وایو ثر ثا را پیش ثر ثر را درنه وایو حتى زرتم المقابر با په ورغندي وایو په زیر ورسره جنګو بیر با ر زیر بیر را سپکه وایو بیر تعلم كلا سوف تعلمون ميم راکه شوي نون ساکن کوي په زواري نوایاست دلته مد عارض د سکون جوړوي تعلمون ثم كلا سوف تعلمون مون مد عارض للسكون كلا لو تعلمون مون كتاسي ورته فکر وکي دغم تعلمون دي او دغه هم تعلمون دي دلته مو دغه ميم څلور حرکت راکاش کی دلته دوه حرکت فقط د ميم د مد اصلي د واو اندازه جوړو دوه حرکت کشو تعلمون او دلته وایو تعلمون په دې خاطر چې دلته موږ دریږو مد عارض للسکون څلور حرکته راکشو میم څلور حرکته راکشو للسکون دا معنا لري چې دا نون موږ ساکن کوو ورته تعلمون علم اليقين قين قاف راکش کی څلور حرکته نون څخه په زیر بوایست نون ته ورغندی ورکی مد عارض للسکون جوړ کی لترون الجحيم حيم ح راکش کی څلور حرکته میم ورته ساکن کی پر دغه ځای وقف وکي ودرېږي ثم لترونها ها دوا حركة كشو عين اليقين قين قين النون مخرج تنقو نون څخه زیر نوایو زیر ځینې استکو قاف راکشو څلور حرکته مد عارض للسکون جوړو ثم لتسألن يومئذ د اظهار د پکې کې د دوه زیرونه مکمل وایي يومئذ ذن همزه و زاد سره جلقو په حرکاتو کشوي نه همزه ذن عن النعيم عن النعيم دلته بل مد عارض للسکون جوړو ډیره توجه وکړئ شدو ته او مد عارض للسکون ته ورکړئ دا به ستاسې کورنی کار وي او دا په خپلو لمونځو کې داخل کړئ په یاد یې کړئ موږ تاسې په دا یوه سوره په 15 ورځې چې یو توري موږ تاسې په یادوو لا یې په یادوو خپل لمونځو کې داخل کړئ الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسې ټولو څخه قبول وګرځي الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسې د ریاکارۍ څخه وساتي الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسې تلاوت د قرآن کریم را اصلاح کې الله سبحانه وتعالى موږ ژبې پر قرآن کریم باندې روانې کې الله سبحانه وتعالى دې موږ منځونه را اصلاح کې سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين الله سبحانه وتعالى درت أحسانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته